محترم اجمل خټک، د شلمې پیړۍ د پښتو د ادبي تاریخ یو ځلنده باب، یو داسې دانشور چې د خپل ویښ احساس په ډار یې نه یوازې د پښتو د شعري ادب په دنیا کې د فکر فن مشالونه روښانه کړ، بلکې د هغه د ژوند هلو ځلو د قامي شناخت لارې هم رڼا کړې. اجمل صاحب، السلام علیکم. وعلیکم السلام. زموږ پروګرام د دې ملاقات او موږ ستاسو ډېره زیاته مننه کوو چې تاسو یو څو لمحې موږ ته راکړي او د خپل د شعري ژوند د ادبي ژوند په هکله موږ ته تاسو خبرې کړی. تاسو یو کالم وجي کچکول په بانګ حرم کې به چاپ کېده، او تاسو به د هغې کچکول اختتام په یو ټپه باندې کو، او ډېره خوږه ټپه به وه. زه به ستاسو سره د خبرو ابتدا د یو ټپې نو وکړم چې یو ځلې بیا په دې لار راشه. په پخوانو پلونو پرېوتل دردونه، د دې ټپې په حواله کې تاسو د خپل ژوند حالات موږ ته په مختلفو ټکو کې بیان کړئ. نو اول خو زه دې خوشحالۍ اظهار کوم چې زه د ریډیو سټېشن، د پېښور ریډیو سټېشن هغه ماحول ته رالم کومې چې ماته ډېر څه علمي، فنی او تخنیکی قوتونه راکړي دي. او هغې سره زما دومره یادونه وابسته دي چې زما د ژوند دا لاره ډېره په لوړو ژورو ګس او خي اخوا دیخوا ډېرې رنګینۍ او ډېر واقعات لري. خو یقین ساته چې په ټولو کې چې زه شاته ګورم نو د ریډیو د دې ژوند هغه 15 کاله د دې داسې مې تېر کړي دي چې دا ماحول او د دې ملګري ذاته خلک به هر سار څه وایي، خو جانانه مه د چا مننه به منمه، ما ته د ټولو نه خواږه هغه ښکاري. او دا د ریډیو خوشقسمتي ده، زموږ خوشقسمتي دي. ښه دي، دېکې یو خبر وکړم چې پوره شي. یو هغه وختونه مې نهیرېږي، او یو مې به د مل کلي کور نه بهر وختونه هېر نه شي. ٹھیک، اوس ته بل سوال کوم. دا د ژوند هلې ځلې دي، دا ټول پکې راځي. ما جی تاسو د ژوند د حالاتو په هکله هغې جواب درکوم. زما د ژوند ډېر اړخونه او د ډېر یو زما د عمر په لحاظ د اوږد ژوند ډېر داسې حالات دي چې زه که د هر اړخ نه شروع کوم نو ستا ډېر سوالونه به نیمګړي پاتې شي. نو ښه به دایي چې ته زما د ژوند نه، ستا د ماشوموالي نه تر دې وخته پورې زه تا پېژنم او ته ما پېژنې. نو که ته د سوالونو نه دا سلسله شروع کړې نو ډېر په مختصر طریقه باندې به ډېرې خبرې چې ته غواړې چې اورېدونکو ته یا لوستونکو ته پېښ کړو. په دې اغرېدی کې دي یو ټکی دی سیلف میډ. موږ ته پته ده چې تاسو د یو د مدرس د عام مدرس د حیثیت نه په دې وخت کې د ملک ته ډېر لوی ادارې د حیوان بالا ممبرۍ ته رسېدلې دي. دا یو ډېر لوی سفر دی، نو د دې سفر نه ډېر خلک ډېر څه زده کولی شي. نو مونږ هم ستاسو د ژوند حالات ستاسو په خوله باندې اورېدل غواړو، خو ډېر په مختصر وټکو کې هر چا ته معلوم دي ستاسو ادبي هلې ځلې، ستاسو روښانه ژوند. نو زما د ژوند هغه تارونه دي وڅېړل چې زما اډه راډک شو، هغه داسې چې زما ژوند زما د مور د هغې جولۍ نه چې هغې به په یو پیسه دوه سیره غنم وړول هغې نه، او د هغې د میچن د ګرار سره د پښتني ټپو د سندرو هغه نه شروع شوی. نو د دې انتهایي غریبۍ نه پس ما هغه ځایونه ولیدل چې مثلا په دنیا کې روس ډېر لوی مملکت و، خو د هغې د ټولو نه اوچت مقام کې زه داسې ناست یم لکه زه تو ناست یو، او زما دومره احترام شوی دی. امریکا ډېر لوی قدرت دی، هلته زما دغه تېر کال لاړم حیثیت هلته یعنی ښکاره شوی. نو ما د دومره غریبۍ د ژوند نه دومره
د دنیا د اغه نه اوچت اوټ نشته چې ما پکې وخت نه زیات ٹھیک شه اغه اوچت یونست نشته چې ما پکې مجلس نه کړې ما پکې کې تقریر نه کړې ٹھیک شه نو د دې ترمنځ دومره واقعیت دي هما سه چې زه اوس فهم چې د کوم سره شروع کوم خو بیا درته هم چې ته دې اوسر نه شروع کړه حضرت صاحب تاسو حیثیت د یو شاعر دی او تاسو چې کوم دې مقام ته نن رسیدلی یا تاسو په مختلفو دنیا په مختلفو ملکونو کې چې کوم قدر کیږي هغه د یو ژبې سره د تړون په حواله هم دی د یو قام سره د تړون په حواله هم دی او هم د دغې تړون په وجه باندې دي تاسو نن په دې مقام باندې ولاړ یې نو تاسو چې د ادبي ژوند ابتدا ده کړی تا ډېره درنه او زه تا ته په دې خبره شاباش وایم چې ستا تنقیدي تاریخ او د ادب مطالعه صحیح ده زما په سیاسي غرزو پرزو کې چې هر څومره مخکې تک کړی دی زه د ستا د دې خبرې سره اتفاق کوم چې په هغې کې هغې خپل ځای دی خو ماته چې چا په کوم نظر کتلی دي هغه زما ادبي او شعري او د ادب او د شعر فني صلاحیت او اظهار و یعنی تر دې به درته وایم چې زه چې څه وخت دی فیصله مې وکړه چې ځم بیا د کابل او د بهر نه وطن ته راځم نو ماته د ټولې دنیا د ترقی پسندو د ارګنایزیشن دا خواست رالو ماته چاونه مې چې سیاسي حیثیت کې چرته پاتې کړه چې لوټس فیصله چې د بیروت نه وځي او فیض احمد فیض د هغې ایډیټر و ماته دا خواسته شو چې ته راسه هلته کښېنه د ټول ژوند د راحتونو سره هغه سنبال کړه نو دا خبره دې پورې وسیله چې تا دې صحیح وي اوس دا چې زما د ژوند په غرزو پرزو کې تا څه تپوس وکړه ادبي حیثیت جی ادبي تاسو شعري ابتدا کله نه وکړه شعري ابتدا زما چې ما ته یاد شي نو زمونږ په کلي کې سیند راغلی چې سیند راغلی و نو مونږه کډه وړي وه ایسوړو ته ایسوړ هغه کلی دی چې د چشمې نه دیخوا دی او د ایسوړو د چشمې په منځ کې د خوشحال بابا پلرنۍ ادیره ده نو هلته کې چې ورسېدو نو زمونږ زنانه وو چې زه په ترخ کې وم یا ماشوم هم د ګوتې نه نیولی ما خو د یاد خبره ته کوم هغه وي د نیکه قبر ته ځو نو چې د نیکه قبر ته لاړو هغه ادیرې ته نو ما چې د هغه وکته نو هغه چې د خوشحال بابا قبر یې ورته وي هغه په وښو کې پټ او صرف دا د منځ حصه د قبر یې که نه دا څرګنده وه نور د سنگ مرمرو او د هغه چې وه په خاورو کې پټ نو چې زما هغه ولیده نو ما څه ګډ وډ شعرونه ولیکل چې د نیکه قبر یې په خاورو کې پټ وي او مسیح په بنګلو کې وي نو دا شعر چې ما ولیکل نو دا ما د کلي استاد عبدالقیوم استاد د جومات ته واورلو نو هغه راته ته خو شاعر یې دا زما دا چې د هغې کال یاده و نو زه سوچ کوم چې دا ماته یاد حقیقت کې دی او هغه کال چې دی هغه 1928 یا یو کم دیرشم دی نو زما عمر دومره و چې دا خبره ماته یاده ده خو زه تا ته حقیقت وایم چې زمونږ د چې ما درته وي دا رښتیا دي ٹھیک شه ښه دي دغې نه تاسو د شعري ژوند ابتدا وشوه او بیا تاسو چې دی د هغې نه پس عملي ژوند ته راغلی دي تاسو د درس و تدریس پیشه اختیار کړی دي او د هغې نه پس دي بیا تاسو ریډیو هم ستاسو د ژوند یو اړخ دی ریډیو ته دي تاسو بیا کله راغلی او په کومو حالاتو کې زه چې ډېر تنګ شوم په ژوند کې او هر چرته نه خلکو نن بې نوکري راکړه سبا یې وشړلم چې تنګ مې کړي تا د استاذۍ ذکر وکړو استاذي او نور اخر سمندر صاحب د خدای وبخښي هغه او قاضي سعید دی صلاح وکړه چې دا سړی رانه خرابېږي نو ما پس سمندر صاحب رالو نو ما ته یاد شي چې دا د اپریل دویم خو و او که زه نه غلطېږم نو درېیم که دویم او 1948 دا د پاکستان د جوړېدو نه پس هغه وخت کې چې تاسو څوک ملګري و دلته بیا چې تاسو ریډیو ته چې رانمه نو زمونږ یو
هغه وخت کې به ورته پروګرام اسسټنټ وي اوس نیم پوه چې څه وي ورته نو هغه دغه و دلته د یو شوکت صاحب و شوکت الله اکبر شوکت الله اکبر بل قاضي احمد سعید و او بیا یوسف بنګس صاحب راغلو او زما د راتلو سره سم ارباب هدایت الله خان راغلو او زما یادیږي داسې حافظه مې لکه کمزوري شوې ده خو یا نیازي صاحب او یا تلی و یا دونی و خو دغه دور حاجي تاسو بیا ریډیو ته چې رالی دي نو تاسو کوم پروګرامونه په خپله چې دی دلته ابتدا وکړه هغې پروګرامونو زه رالم نو په لومبي ځل یې ما ته ووایي چې ته دلته یو پروګرام و دوه پروګرامونو د خبر اترو یو به د شپې قاضي او هدایت خان کېدل چې به سمندر صاحب لیکلو او سمندر صاحب او عبدالله جان مضمون به هغه پیش کولو بلو سید خان روخان د سید خان روخان به په کنټیکټ بیس یا داتا چوټو وایي د روزانه بیا اسمانی چا لیکلو او پیش کولو به رحیم شاه او بل به ورسره څوک نو زه چې رالم ما ته لومبی ووي چې ته په ملیریا باندې سید خان روخان ولیکه نو تاسو به حیران شئ چې ما نه سید خان روخان اورېدلی و او نه مې څه اورېدلی و صرف قاضي هدایت خان مې اورېدلی و او ډایلاګ د ادبي مطالعې په سلسله کې ما دا په دې پوه وم چې ډایلاګ څه ته وایي نو لاړم نو چا کره مې شپه وه عارضي د شپې کېناستم نو ډایلاګ مې ولیکلو سهار چې مې قاضي صاحب ته راړو دغه ته راړو پروګرام اسسټنټ ته د پروګرام اسسټنټ چوکت و ډېر خوشحال شو په منډه منډه یو ورځ دغه ته پروګرام اگزیکټیو ته او بیا راغلو ما ته وایي چې دا خو ته ډېر ښه پروګرام ولیکلو نو مونږ تا د 15 روپیو کنټریکټ ماهوار په ځای که نه تا ته 150 روپۍ کنټریکټ د دې نه پس مې سید خان روخان لیکل ورسره په هفته کې یو سکټ په میز کې په درې میاشتو کې یو ډراما او دغه شانتې وار په وار افسانه او دا مې لیکل لکه بیا تپوس کوي چې رستم سو لیکل نو هغه به درته وایم چې نو به درته وایم چې رستم سو نه تاسو دې د ډرامو خبره وکړه په هغې زمانه کې د ریډیو د ډرامو یو درس خور و او بلکې د ریډیو د ډرامې چې دی د ډرامې دلته شور د اورېدو پیدا کړی دی او لیکوال ته چل د ریډیو د ډرامې لیکلو ښودلی دی تاسو چې کومې ډرامې لیکلي دي دا دا اړخ پټ دی خلکو نه دي زما د ژوند ډېر اړخونه پټ دي ولې چې زه د دې ریډیو نه ونیوی شوم که نه نو دلته زما نوم اخیستل کفر شو او زما ټول ریکارډ چې په کور کې و کور کې ځکه و چې ما به مخصوص پروګرامونه لیکل نو حکم ډایرکټر لیکلی و چې دا ټول مواد چې ستا وي چې مونږ یې درکوو تی لیکي دا به کور کې ساتي هغه هلته ونیوی شو پولیس یو دلته چې څو هغه دی پټ کو نو زما ډرامې زما ډایلاګونه زما افسانې چې ما په 15 کاله کې په دې ریډیو کې څه لیکلي دي ټولو ته یاد دي خو څوک ذکر نه کوي او پاتیس نه دي نو دا هم زما د افسوس یو ډېر لوی خبره ده البته ما ته یو څو یاد شي چې یوسف بنګس پیش کړي وي یو انتقام یو ډرامه وه او یو ملاله وه که څه وه ډېر دلچسپه ډرامه وه نو دغه شانتې څه اوویشت ډرامې ما سره په دغه باندې شته چې زه کوشش وکړم را یاد یې کړم نو ما په نوټونو کې پیدا کړي دي او دا افسوس خبره دا ده افسانې واوره افسانه د یونو نه سوال جواب رالو چې تاسو یونو ته په انساني ندونو باندې نو مونږ ته ارباب صاحب ما ته وویي چې هغې ارباب صاحب او بنګس کې دا صفت و چې دوی افسانې او ناولونه دا فنیسونه ډېر لوستل خدي دا افسانې به باقاعده نشر کېدې د ریډیو واره هغه ډرامه چې ما ته وویي نو ما تاسو ولیکئ نو سمندر صاحب په خپل طرز ولیکله او ما په خپل طرز باندې پښتو ولیکله او پښتو مې بحث کا په دغه باندې په میراته باندې او په میراته باندې مې دا وښیل چې د میراتې هغه ظالم چې چا میراته کړې ده هغه چې هلته ورسي چې کوم ځای کې د میراتې نه تښتېدلې ښځه ده نو هغه پرې څنګه رحم کوي ته وی پېژني نو هغه منظوره شوه منظوره شوه هغه په ریډیو کې براټه سوسو ځلې شوه په ریډیو ډوم به د افسانې باندې تنقید ما کړی دی چې هغه اوس هم
دغه په افسانو کې دی نادر خان بزمی افسانی جو شروع کی دی پلوسی اگر ان بے کتاب دے چی پا پلوس پا افسانو پا پختو کتاب شوے دے او ما سر بچرتے کی نروک دے پای کیا چاپ شو اس دا افسانا چی زمان پختو دا دا پا اندستان کی فلم پا دے بانے بے جو شو ما تا یادی گی جی صاف دا دراما پا قن کے ام چاپ شوے دا غالباً دا بدل پا نم خاجی صاف دا درامو خبر اکو لگی نو دا درامو پا والا بدا یو باس روان دی په دې تحقیق په حواله باندې چې د پښتو لومبه ډراما د ریډیو نه کومه نشر شوې ده عموما خبره کیږي د وینو جام تاسو په دې اکلې څه خیال دی ما چې څو وخت زه ریډیو کې وم هغه وخت کې مونږ تحقیق اوس خو زه سیاست ته اړه لرم کړم دغه وخت کې تحقیق به مونږ کولو هغې وجوهات وه ما تاسو ته مجلس کې وویل نو هغې کې زه مظلوم صاحب پسې هم لاړم او استم خان پسې هم لاړم ما خپل اندازه دادا چې لومبۍ ډرامه د وینو جام ده د دې نه مخکې که سکیټونه غوندې د ډرامې په شکل کې څه بل څه چا پیش کړي وي نو هغه به وي خو که لږه ډېره فن ته نږدو یا ډرامه ورته ابتدایي ډرامه ویلی شي هغه د وینو جام د اسلم خټک اسلم خټک چې دا لیکلي مظلوم صاحب ده او اسلم خټک ورته د هغې تکنیکي که نه او هغه دانچا چې څنګه به وي ځکه چې د آواز په ذریعه باندې ډرامه د ریډیونه د خلکو ذهن ته هغه رسول دلته کې د سټیج ډرامه په پېښور کې وه لیکن دا نوی شی و نو دا هغه او هغه اسلم خټک په هر کله چې انګلستان کې ډېر اعلی تعلیم حاصل کړی و نو هغه د خارج نه په ذهن کې تصور تاسو کې خبره وکړه مظلوم صاحب لیکلي وه لیکلو نه څه مطلب دی مطلب دا چې هغه ژبه ورته هغه ورته ژبه د هغه ده ډایلاګونه د هغه دي نظمونه د هغه دي او زه وایم چې صرف هغه ورته به عیسیتي ډایرکټر یا به عیسیتي مرکزي خیال او هغه ما خو درته ووی که نه چې د دې هغه تکنیکي یا فني اړخ چې دی په هغې باندې مظلوم صاحب دومره پوه یو دومره هوښیار او دومره ځیرک سړی و چې که هغه چا ورته اشاره ورکړی لکه سمندر صاحب لکه حمزه صاحب نو هغه به بیا هغه ځان نه څه کړي نو زما په خیال نوم د اسلم خټک دی خو زیات دغه د هغې مظلوم ته دی تاسو جی دا جون یو اړخ دی صحافت تاسو د مختلفو اخبارونو سره وابسته پاتې شوي او د هغې د پښتو صفې تاسو په یو داسې وخت کې ترتیب کړي چې هغه وخت کې لا د پښتو دونه لوستل هم نه وو او نه چې دی نو دومره عام وه ستاسو دغه تجربه څنګه وایي ته ماشوم وې دا داسې وه چې یو خو د پښتون رسالې هغه خو په منځ کې خبره تېره شوه که نه زمونږ د ادبي ذهني پرورش یو بنیاد ذهني دغه د پښتون رساله نو پښتون رساله زمونږ هغه وه یعنی درس و نو د صحافت سره مینه یا صحافت سره تعلق د پښتون رسالې نه پیدا شو خو بیا هغې نه پس زه چې په کور کې د جیلونو نه رالم والو ټکولو نه پس د ریډیو نه پس په کور کې ناست وم نو زما یو دوست و فلی کریم سی ٹی وی ورته وی هغه ما سره په جیل کې په ټارچر کې په پبو جیل کې موږ هغه په چراټ کې دا همدردی و چې یو ځای موږ هغه ټارچر سل کې نو چرار مې ورځ ما په چرارو چې دغه شانتي عثمان آزاد د پېښور نه انجام اخبار وباسي انجام اخبار په کراچۍ کې ته د هغې ایډیټر سره نو زه سی ٹی صاحب راوستم او انجام اخبار مې شروع کړو مهدي صاحب تعالی سره پوره مدد وکړو او هغه اخبار مو شروع کړو دغسې اتفاقا ما هغه شروع کړو او اتلس میاشتې د هغې ایډیټر وم او مهدي صاحب تعالی سره په هغې کې د پښتو حصه سنبالولو تاسو خبره کې مهدي صاحب تعالی سره هغه به د پښتو انچارج هغه بیا وروسته چې هغه لاړو نو بیا به نور کېده بیا ما به کول تاسو ټول به راتئ مدد مو په کور راسره نه بیا بانګې حرم هم بیا هغې نه پس دا شو شوه چې دې نه مخکې پس نولس سوه شپږ څلوېښتم کې یا پنځه څلوېښتم کې پیر محمد شارک یو لیکوال تېر شوی دی هغه زه کراچۍ کې په چارسده کې استادان نو مونږ اکوړي کې بزم ادب پښتو وو نو مونږ فیصله کړې وه چې پښتو نومې اخبار وباسو رساله وباسو نو د هغې اجازه ته نه راکولو نو شارک ما ته وویل چارسده کې چې زه اخبار وباسم مې راځه
او زمونږ د پښتو بدمه ادب څنګه یو په چار صدکې وه او یو په تولاندۍ کې د مینوش او بېکسره وه نو ده ماته وویل راځه چې رساله وباسو نو ما ویل رساله به یو د پښتو په نوم زه داخله کړم بل د عدل په نوم ته نو زما تن راکړي که تا ته در کړه سر کې به چلو نو هغه ته یې ورکړه نو هغه مونږ بیا په پېښور کې هغه یو ځای چلوله دا بیا کال 1ریډو نو لاړو چې کراچۍ ته لاړو اطلاعاتو ته لاړو که نه هلته چې لاړو نو زمودې نه پس هغه بیا هلته بیا عدل شروع کړو نو دا هغه د عدل دوی بیا د کراچۍ د هغه مختلف خلک هغې سره بیابلکل هغه تاته پته ده شیرعلي انور دا ټول خلک هغې سره چې د غرور د خپله د زمونږ د کند دې رئیس غرور حسن خان اسود ډېر ښه لیکوال او ډېر ښه قلم خان خاجي دا خو ستاسو صحافتي تجربه وه د هغې نه پس مونږ یو دې لړ کې دا هم درته وایم که نه چې بیا د شاباز او هغې نه پس زیات چې که مونږ کول کړی دی کار هغه به انګارم کې وکړو ابتدا مو په انجام کې وکړه چې د پښتو صفحه د پښتو هر څه مو په لومړي ځل باندې شروع کړ لیکن د بانګارم په دور کې بیا زه د پښتو صفحې انچارج یم او سرور صاحب د ټول اخبار انچارج یم نو بیا په بانګارم کې مونږ کار وکړو نو بیا بانګارم چې لاړو زه بیا جیل ته لاړم چې راغلم نو بانګارم بیا هم وروستو ختم شو نو زه بیا مونږ بیا شاباز واخیستو نو د شاباز مکمل ایډیټر ته هغه پورې وم تر څو پورې چې زه کابل ته نوم شاعري دي جی ستاسو مشهور کتاب د غیرت چغه چې انګازې اوس هم اورېدې شي ستاسو څه خیال دی چې دا شاعري تاسو تر اوسه اوس جاري ساتلې ده نو زه به تا ته وویم او ته یو ښه نکا دی او ښه به خبره زمونږ برخوردار یې عزیز یې چې تر دې وخته پورې چې ما ته دومره وخت میلاو شي چې زه خپل ځان سره شم نو شعر لیکم او یو دا چې د نظم زور راکېنیستو ځکه چې نظم د غزل نه ډېر زور غواړي ځکه چې د سر نه تر اخره پورې هغه یو خیال راوستل او د هغې عروج او زوال او هغه ټول ساتل ډېر ګران کار دی غزل کې خو هر شعر غزل لیکم او دومره مې لیکلي دي چې دا ګلونو تکلونه خو ما په روانه به درې درې غزلې د شعر په تا خپله شاعر یې نور هم دا شاعران به واوري زه به چې روان وم مثلا په چکوسلواکیا کې په د هغې مرکزي ښار چې دی په هغې کې روان به وم یا به په جرمني کې روان وم نو درې غزلې مې په یو ځل روانې کړي وې چې د کومې شعر به راغلو هغې هم باغې کړي کړو نو ګلونو ته کلونه مې بدزر ضروري کړل دغه هغې نه پس ډېرې غزلې نورې تیارې شوي دي حتی چې د دې اوسنۍ غزل دې واورېده نو په ما به تنقید کول پرېږدي سیاسي تنقید تاسو څه خیال دي په غزل کې خبره کیدی شي لکه د مینې او محبت نه علاوه تاسو دا غزل چې لیکئ بالکل هغه د غیرت د چغې هغه خیال بالکل هغه جذبه هغه تاسو دي په دې غزل کې برقرار ساتلې زه نقادان په ما دا تنقید کولی شي چې ما د غزل هغه د غزالان هغه او هغه یو قسم ته یو د غزل مسلسل روح هغې په ځای باندې ما هغې په ځای باندې ما زیات تر د ژوند ټکرې او تراخه خواږه خو مې لیدلي نه دي هغه او د غوږ د ژوند تجربې لوړې ژورې هغه بیان کړي دي او هغه مې د ګلونو د بلبلو او د ښکلا په ژبه کې بیانولو کوشش کړی دی لیکن زه دا منم چې په هغې کې ډېر کامیاب شوی ښکلا اړخ ما کوشش کولو چې زیات کړم او د دغه پکې کم وي د پیغام یا د سیاسي پیغام لیکن هغه زما سیاسي جذبات به دومره یا هغه درد هغه تاثر به چې ما څنه اخیستی و هغه به دومره و چې هغه به ما هغه د ښکلا هغه اړخ به رانه کله نه کله مجروح شو د دې ستاسو د کتابونو نومونه دي د غیرت د چغې نه علاوه نو ما ته خو
حافظه می کار نه کوي چې دلته رالم نو دا میوډیکل د غیرت چغه اول کتاب و بیا ما ضرورت محسوس کړو چې په تنقید یو کتاب ولیکم دغه وخت کې تا ته پته ده تم هلک وي چې ادبي زور ډېر زیات و نو ما ژوند او فن یو دغه ولیکلو دویم مې یو کتاب ولیکلو چې جیل نه لاړم دا زه پاګل وم په جیل کې چې ما سره کوم شو بیا مې په بنګارم کې چې کوم کالمونه لیکل چې کچکوله پاسه روانېږه او وخت یې دیدن شو دی یار درته درېږم هغه کچکول مې بیا یو حصه چاپ شو او څومره څومره حصې هغه څه د دغه سره پرتې دي هغه سره بیا مې ګل پر هر یو کتاب ولیکلو چې د غیرت چغې نه پس مې چې لیکلي وو نو ګل پر هر په نوم باندې ما چاپ کړو ګل پر هر داسې دا کوم پر هر ما خوړلی دی دا ګل دی بیا د هغې نه پس به باتور یو نظم مې ولیکلو هغه چاپ شو بیا مې دا ګلونو ته کلو لیکلی بیا په افغانستان کې زما افسانې هغې را جمع کړي یو اته هغه هغې چاپ کړي بیا سرې غونچې ما افسانې تاسو هلته لیکلي وې نه نه دا زما افسانې هغې را جمع کړي بیا د هغې نه په سرې غونچې ما په جیل کې د جیل د ملګرو او د مشرانو څه ذکر کړی وو هغه لیکلي دي بل ما یو وړوکی غوندې کتابګۍ راغلی دی چې کوم وخت کې زموږ محفل د مفتون او د خلیل دا زموږ مرګ یونس خلیل دا زنګ ماحول و د غني نو دغه رنګ که نه چې ما کومې مستې غزل لیکلي نو ما به کوشش دا کولو چې بل په رنګ کې ونه لیکم نو روبایي مې نه ده لیکلي نو ما روبایي نه لیکم او کتم نه لیکم نو د روبایي او کتې په ځای باندې مې شپږ مصري ده دغه لیکلي دي او هغه همغه شی دی زما په خیال چې څوک یې ولیکي نو وایي به چې جوړ اوس مې لیکلي دي خو هغه مې د هلکوالي شعرونه دي نو ما ته په کابل کې یو ستا غونت عزیز رالو هغه د هغې یو شعر وي نو ما ورته دا ماته پیدا کړې نو هغه یو تعداد پیدا کړي دي هغه ما چاپ کړي دي اوس چاپ کوم که نور چا سره یې سوال بچ کوم چې ما ته یې راکړي دا خو پښتو شوه په اردو کې مې پښتو ادب کې پیدا پښتو ادب کې تاریخ د پښتو ادب لومبی مفصل تحریک تر دې وخته پورې چې ریډیو ډرامو پورې دا ما پښتو ادب کې تاریخ ولیکلو او دا په کتابي شکل کې هم چاپ شوی دی په سنگ مل کې هم چاپ شوی دی اټک اس پارک کې هم چاپ شوی دی بل پښتو ادب کې 25 سال دا ډیر تنقیدی او تحقیقی مضمون 212 صفحې ما لیکلې دي دا په افکار رساله کې چاپ دا په ساکی رساله کې چاپ شوی اوس هغه رساله او هغه مضمون ما ته زمونږ د دغه ریکار علی شاه هغه دغه پیدا کړی دی لیکن افسوس دا دی چې هغه مکمل نه دی کینی نو هغه کې ما د پښتو د شعري خصوصیات او د هغې منبع او د هغې طبعي نفسیاتي او تاریخي پس منظر او عوامل د دې په رڼا کې دا ټول لیکلي دي نو په هغې ما ډېر لوی خواري کړې وه خو هغه اوس خو ما ته څه لږ ډېر لاسته راغلی دی بل کتاب ما زه چې په کابل کې وم دلی ته لاړم نو دلی ته چې لاړم نو ما باندې ډېره سخته پابندي وه او اسپتال کې ساتلی وم بارې نه پرېښوم نو ما وی ما هغه ځای ته بل ځای چې کوم ځای کې ما لومبی ګزار خوړلی دی انګریزانو د ګورګانو خلاف او دا سر دا تندي دا زخم لګېدلی دی د ژوند د ازادۍ د تحریک نو چې ورغلم هلته کرولباغ ته نو هغه ګلۍ به په مشکله پیدا که خو پیدا مې کړه او حیران به شې چې هغه خښته چې ما پس پروت وم هغه خښته هم هغلته لګېدلی وه نو زه دومره جذباتي شوم چې ما په اردو کې هلته نظم ولیکل هغې نه پس ما یو څو نظمونه څه آزاد دي او زه هغه لیکلي دي هغې نوم دی هغه په زما یو دوست رالو کابل نه زما نه دغه واخېسته د هغې کټېپ که دلته چاپ که د هغې نوم دی جلاوطن کې شاري او یو ما اردو کې سیاسي کتاب لیکلی دی قومي جمهوري تحریک خري دا خو ستاسو د ژوند ادبي هلې ځلې وې د یو لیکوال او د یو دانشور په حیثیت کې مونږ د خپلې ژبې خبره کوو دا څه خیال دی په بین الاقوامي سطح دا منلې شوې خبره ده بالکل چې د یو قام د ترقۍ لپاره په مورنۍ ژبه کې تعلیم د هغې قام د ترقۍ بنیادي تیږه ده دا څه خیال دی مونږ به د خپل د دې پښتو د ترقۍ لپاره څه لارې چارې لټوو دا تر اوسه پورې مورنۍ ژبه ولې نه شوه سره د سرکاري کوششونو یعنې دا سرکاري کوششونه پکې شامل دي هما صاحب د مورنۍ ژبې تعلیم صرف
یو اجتماعي یا اقتصادي اړخ نه لري. دا د یو قوم او د یو ملت روح دی. ژبه لکه څنګه چې وجود کې روح نه هغه قوم نه، نو د دې ډېر لوی اهمیت دی. او نننۍ دنیا کې د دې تیزۍ سره، د علم د تیزۍ تقاضا دا ده چې مونږ زر ماشومان او قوم پوه کړو، نو هغې زر دپاره په خپله ژبه خلک زر پوهېږي. هغې باندې بس نه کوم چې اهمیت یې څه دی، لیکن دا ستاسو لیکوالو ادیبانو او دانشورانو ذمواري دومره نه ده څومره چې د سیاسي خلکو ذمواري ده. او سیاسي بدبختي زمونږ دا ده چې پښتون بحیثیت قوم د پیرنګیانو د وخته راسې یا د مغولو د وخته راسې چې دشمن ګڼلی شوی دی، نو تر نن ورځې پورې دشمن ګڼلی کېږي. تش دشمن خو خیر دی، خو د ده د ختمېدو د روکېدو کوشش کېږي. نو چې هر کله یې پښتون روح دی، نو د دې پښتو سره چې شوي دي، که تا ته زه وخت وښیم چې څنګه نخرې د دې د ختمولو لپاره شوي دي، خو مسلسل کوشش شوی دی چې په ظاهره د پښتو خدمت وکړي. پښتون څوک د بهر نه نشي والی، نو په ظاهره د پښتو د خدمت په نامه پښتو واخلي. نو دا د سیاسیانو کار دی چې دې ته متوجه. او سره د دې حقیقته چې پښتون د دې خاورې خدمتګار دی، پښتون د دې ملک د ازادۍ په تحریک کې برخه اخیستې ده، پښتون دا ملک آزاد کړی دی، پښتون د دې ملک وفادار دی، او په پښتون باندې د پښتون په وفادارۍ هیڅ ګوته نشي کېښودی. نو د هغې باوجود زه خو یم چې که د پښتو د ترقۍ او د پښتنو د لیکوالو د ژوند د ښکول لپاره ستاسو غوندې مشران څه کار وکړي، نو دا به زه تا ته یو خبره کوم. هما صاحب داسې بحث یې وچړلو چې ډېر به پرې بحث نه کوو، ځکه چې مصلحت نیست که از پرده بیرون افتد راز، ورنه در مجلس یاران خبر نیست که نیست. اصلی خبر داده چې اقبال وی چې ملت آسیا یک پیکره آبو گلست، ملت افغان در آن پیکر دلست. لیکن د دې باوجود خلک په دې راز پوه نه شو چې کوم سر ته تی راز کوي. نه دا ده چې د ازادۍ جنګ کې موقع اخیستې ده. نن د دې ملک د دې سیمې د آرام د قرار د ترقیو د خوشحالۍ کاروان د هر هغې نه شروع کېږي چې پښتون پښتون شي، افغان افغان شي، او دې د ترقی وکړي او دې مضبوط شي. د هغه وخت نه د دې ټولې منطقې خوشحالي شروع کېږي. لیکن دا خبره یا پوه نه ده، خو تا ته یو خوشخبري در کوم. حالاتو داسې چکر وخوړو چې څو ډېره موده پس انقلاب نوی را روان دی. هغه نوی انقلاب چې په ټوله دنیا باندې راځي، هغې نه لکه سپرلی چې په ټوله هغه علاقه چې سپرلی جغرافیایي طور سره هغې لاندې، زما یقین دا دی چې ډېره موده به نور څوک دا کوشش ونه کړی شي چې دا چې شوی دی دا به راشي، دا مرغلره به روځي او دا به په تاجونو کې نه د فقیرانو د زړه په درې کې به ډیوه کې به بلېږي. ډېره ډېره مهرباني. او زما دې ووي مونږ ستاسو دې خبره کوله، ستاسو د لیکوال په حیثیت د ذمهوارې، نو دا خبره ما دا ستاسو ته وی امین صاحب چې زه دا مستوم چې د ټولو نه زیات نادم په دې سلسله کې چې د پښتو ژبې د حق اخیستو دپاره څومره آواز د سیاسي حیثیت کې یا د سټیج نه یا د پارلیمنټ نه ما ته پورته کول پکارو، دومره مې نه دی پورته کړی. خو د هغې د ازالې دپاره ما ته چې کوم شاک ورسېدو چې ما کورس وکتو، زه چې مطالعه کوم ګورم یا دا ستاسو د میډیا اورم خصوصا کورس، نو هغې دپاره ما زه دغه د سینټ تاسو ته پته سینټ ممبر یم، د سینټ طرفه د سینټ کې د انفارمیشن او د ایجوکیشن د دې کمیټۍ
یو باسر غړېم نو ما سنت ویلی دی چې د دویم جمعات نواله تر افه پوری دا کتابونه مثلا د پښتو ژبې د اردو ژبې د تاریخ د شهریت او چې د دې ذهن جوړولو سره تعلق لري مثلا میتمیټیک نه ساينس نه کنه دا چې کوم ورته موږ ورته ثقافتی پیل وي دې باندې میرا غوښتې دي نو په دې باندې به زه ټول ګورم او په هغې کې دومره د پښتو تاریخ او ثقافت د مسخ کولو غلطولو دومره مسلسل عمل شوی دی چې زه یم چې هېڅ انصاف هغه د هرې ژبې او د هر ملک کې برداشت کولی نه شي. زما یقین دی چې دا رپورټ زه پیش کړم نو ما سره د حکومت ذمهوارو دا لوس کړی دی چې زموږ د سینټ کمیټې دا تجویز پیش کړي نو په دې به هغه عمل وکړي. خو زه یم چې هغه چونکې ډېر ګران دی او ډېر بنیادي سوچ غواړي نو هغې ته به متوجه کېږو. ښه دی تاسو جی د نصاب خبره وکړه چې تاسو لګیا په نصاب باندې نظرثانی کوئ نو موږ بیا یو ځل شاته ستاسو د ژوند هغې اړخ ته لاړ شو چې کله تاسو په ریډیو کې وئ. ځکه د ریډیو دا خبره بیا بیا مسله ځکه را ځي چې ریډیو چې دی نو د پښتو دلته په دې سیمه باندې د عام کولو لپاره یو ډېر لوی کردار ادا کړی دی. مختلف پروګرامونه چې دی پښتو عام کړي دي او خلکو کې د پښتو اورېدو شعور پیدا کړی دی. مشهور پروګرام وو چې اجرا دا اجرا تاسو چې ریډیو ته رالی دي نو دا اجرا مخکې نه جاري وه که تاسو د دې بنیاد کېښود نو ډېر اوږدو مې درته نه جی اجرې ابتدا د ارباب هدایت الله خان جی چې هغه زمونږ پروګرام اسسټنټ وو د هغه په وینا ما شروع کړي او د دې دپاره بنیادی کریکټرونه چې ډېر ښه رول یې د اوبو لیدی هغه هم مونږه دواړو مقرر کړي دي. په هغې کې پینده خان خصوصیت سره زمونږ په کلي کې یو سړی و د هغه نوم پینده خان نو هغه ځان پورې ټوکې کولې د هغه د زوی نوم د صاحب ګل اوس هم ژوندی دی نو هغه پینده خان به ټوکې کولې ټوکمارو خلک به خندول هغه به وایي چې یو خبره ټول عمر ټول علم غزاله دي که نه او پینده بل بې سوې غلاله دي. خیر نو دا پینده خان ټوکمار نوم ما کېښو او توکل ارباب صاحب کېښو او دغه شانتې شاه پسند او ګل احمد دا د ارباب صاحب او زمونږ شریک نومونه خو ارباب صاحب پکې زیات کنټریبیوټ کړو دا یو و رحیم شاه نسیم ډېر ښه زوړ پخوانی براډکاستر و او د ده نوم شاه پسند مونږ کېښو او یو شهزاد خان چې مخکې جوهر شهزاد خان جوهر شینوارې چې د حمزه صاحب ورارو نو هغه هم زوړ د ریډیو سره تعلق لرلو خدای بیا کور په ارام ناست و چونکې د ده آواز او د لهجه هغه ډېر ښه نو دې دپاره مخصوص راغوښتی شو په زیاته تنخواه او یو عبدالله جان د قاضي صاحب هدایت خان رول ډېر ښه لوبول و نو هغه مو په هغې سمندر صاحب خفه م شو چې زمانه زما هدایت خان کریکټر تاسو اخلی خو پینده خان مونږ هغه وایستو او بل مو پکې یو ډېر ښه کریکټر پیدا کړو یو ډېر نیچرل کریکټر د هغه نوم ګل احمد خان و او هغه توکل دی دغه شو نو دا مونږ هغه تاسو د دې پروګرام دا کردار نګاري او دا کریکټرایزیشن دا تاسو کړی خو دې کې یو خبره کوم چې ارباب هدایت الله پکې ډېر کنټریبیوټ ښه جی په دې پروګرام کې به دې موسیقي هم نشر کېده نو د دې موسیقي بنیادی خبره دی اوس زمونږ نه مخکې موسیقي چې وه هغه زیاته تر د هندوانو د هندو موسیقي هندوستان د موسیقي چې ګلستان که نه زوړ توکل د زړو شاعرانو په هغه وزن باندې به غزلې لیکلې هغې نه بیا دا غزل راغله د اردو او د فارسی په دغه کې که نه نو یو هغه او یو غزل وه او د پښتو اصلي شاعري ټپه نیمکۍ لوبه دا عام نه وي نو قاضي احمد سعید او مونږ دا مو ځکه وکړو چې دغه وخت کې مونږ تحقیق کولو په ادب کې په ثقافت کې نو دلته داسې خبره وشوه چې مونږ خاطر غنویس هم ژوندی دی فارغ هم ژوندی دی رضا همدانی جو عمر شو مونږ د سنگ میل دپاره به تحقیقات کوو او یو ورځ زه په دغه کې پروت وم په کلي کې نو د ښځو ورا تېرېده
نوراکی او سندره وی چې هغه ماته دومره خوند راکو چې ریډو دې ټول راکو ته چراله ما درته مالک په دې کلو کې خواجه باجی به سندره دي نو تحقیق مو شروع کو چې سندره هغه سندره چې په کور کې خځه ډول سره وای او ریډو ته نه ویراغلی دا مونږه پیشک او ډایرکټر صاحب ته مو پیشک هغه مو ته دا ډیوټی راکا نو بیا مونږه سب دلی خان هغه وخت کې دغه استاد بیا مونگا زڑی سندری چا جوڑول نا یو خوب جوڑی دی کنا دکھا او دا استاز متحیرو ادب پا آغا تر جوڑولی او کتا ستیاد شی بیا دکھر گلستان زویو دیر زبردست سندرگاڑا چی زمونگ پا درکی تیر شوی دی عبداللہ جان اغاو نو بیا دلتا کی مونگا دی سندرو تا دا اس چی کم رالا دا چی گردی وردی زینو بگردی وردی زینو یا دا سلوائی سلوائی سامنگینا تر دې چې مونږ ووی چې سندره مو راوړه چې هغه څه دی چې زړه نارنج ولې ولې که نه نو سمندر صاحب وی چې دا داسې غلطه ده زما لالی چینار دی نارنج ولې ولې نارنج ولې ولې هغه وی نه نارنج را ولې ولې دا ولی چې هغه مین راغلی دی نو نارنج په ګټ ولي مونږ ورته په دې سندرو کې دا فوک لور دي سندرې دي په دې کې کله دا جوړې شوي دي او کله راغلي دي او کوم شکل یې اخیستی دی هغه به پرېږدو نو همغسې مونږ به راټکاس کا چې زما لالی چینار دی نارنج ولي ولي نو دا کیسه وه نو دا زما ماته چې زه ریډیو اورم نو ماته او ریډو نوم واورم داسې دونه یادېږي یو دا چې دا سیګنیچر ټیون چې دی دا چې مونږ حجرې ته جوړولو که نه نو مونږ یې څنګه جوړ کړو نو دا حجره چې مونږ جوړوله نو دا د افغانستان د پاره پروپیګنډا وه نو د ارباب صاحب ډېر ذهین سړی و نو سوچ مو کو چې داسې جوړ کړو چې د افغانستان ولس په روح او ریسه کې هغه شی موجود وي نو د امان الله خان چې غازی امان الله خان الملک الغازی امان الله خان دا سندره پیدا کوو دا به چرته پیدا کوو نو بالا ماڼۍ کې یو زوړ سندرغاړی و ډولمار و هغه روایتي عنانوي سړی و هغه مو را پیدا کړو نو هغه دا ټوله سندره چې مونږ ته په ډول واوروله روح را باندې داسې جګ جګ نو فیصله وشوه چې سندره به هم دغه وي وزن به دغه وي خو یې بې ډول سره ځکه چې د غزا او د ډول نښه د غزا نښه ډول دی نو ډولونه مو روغوښتل او هغه په هغې باندې مدا کړه نو داسې یو سیګنیچر ټیون یو دا به په پښتو کې د ولسي شاعري دا او دا حجره پینده خان دی چې اوس خو ډېره مونږ شوي چې مونږ ډېر مصروف یو نو دا ماته د هغه وخت یادېږي چې د دې ابتدا مونږ کړې دا سیګنیچر ټیون دي تر اوسه په هنداره پروګرام کې همدا هندارې پروګرام سیګنیچر ټیون دی چې تر اوسه پورې چې دی هغه استعمال روان دی اوس پکې تاسو لږ بدلون راوستی دی ښه جي دا خبره ستاسو د شاعرۍ په هکله و یو ځل بیا سر دوباره کړو زړه شاعري او اوسنۍ شاعري زما ستاسو شاعري ستاسو د شاعرۍ په حواله دا روانه شاعري هم دي هغه ستاسو مطلب دا چې هغه په انګرېزه کښې ورته وایي که نه دي ټرند سیټر هغه رجحان چې دی سیټ کوي ستاسو د غیرت چې دی چې دی نو په یو ټرند سیټ کړی بلکل او په هغې کښې هغه انګازې اوس هم چې دی په غرونو کښې اورېدی شي په ورشوګانو کښې اورېدی شي په زړونو کښې چې دی نو هغه شاعري اوس هم چې دی نو اورېدی شي نو هغه زړه شاعري دي او په اوسنۍ شاعرۍ کښې ته څه فرق محسوسوی دي نو اول به در ته د غیرت چغې خبره وکړم زه ډېر ستا د تنقید چې تنقیدي ذهن لري او تاریخي او ادبي مطالعه لري هغې ته یو ځل بیا داد ورکوم چې تا دا ووي چې غیرت چغه څه مقام لري ډېره کښې به ووایم دا د غیرت چغه ما بالکل په خپل میره کې زمونږ د ملګرو د قیدونو او زمونږ د مظلوم ولس د دردونو چې زه د هغې خپله په هغه مظلوم ولس کښې یم د هغې د جوش نه ما لیکلې ده نو وره خو دا په ډېر تعداد کښې افغانستان واخېسته چې افغانستان ته لاړه نو دیارلس زره کاپۍ د هغه وخت بادشاه اوس وې ولې
چې هغه په افغانستان کې یو ولوله پیدا کړه نه صرف ادب کې بلکې سیاسي طور سره او دا اوس چې څومره نوي زلمي په افغانستان کې دغه نوالی دی نجیب نوالی تر کوم کوم درته یادوم د ټول په څرګنده وایي چې په مونږ کې دا د انقلاب چې انقلاب ورته وایي که نه وایي د دې ولوله غیرت چغې پیدا کړې ده بهرحال او وزن خو هغه خبره باس نه کوو ته نه کادې زه تا ته څوک یم فرق زما په هغې کې څه دی هغه که دا وه چې هغه زه په میدان کې ولاړم او مخامخ جنګ و او زه نوې ځوان وم نو څه مې چې وي کوم دردونه کوم تاثرات چې ما بیانول ډېر په جوش و ډېر پر ولوله او د هېڅ نه خیال مې نه ساتلو هغه یو دور تیر شو بل دور داسې رالو چې زه د هغې دور کې د چا نوم نه اخلم ځکه چې که نوم اخلم نو یو د کریم خان په نوم واخلم چې د هغه دور و نور به نه اخلم بهرحال هغه څومره د جبر و دومره د هغې زیات و وروسته بیا داسې دور رالو چې یو زما د شاعرۍ او د فن پختګي راله د جذباتو نه پکې فن شوق ما ته زیات و پوخوالی زیات احساس شو نو د هغې وجه باندې ځنه خلک وایي چې ما تاوان وکړو چې هغه رنګ مې پاتې نه کړو خو دا د دور تقاضا وه نو ما باندې فن ته زیات دغه ورکړو نو که هغې هغه تاثر ګوري هغه درد ګوري هغه فکر ګوري هغه پیغام ګوري هغه نه دی بدل لیکن هغه یې بدل دی دغسې د پښتو ادب کې درته وایم د پښتو ادب کې هما صاحب بل وخت به درته وایم ډېر فرق راغلی دی د تعداد په لحاظ سره د حجم په لحاظ سره ډېر زیات شوی دی نور درته د معیار په لحاظ تاسو خبره لګ د معیار په لحاظ سره لیکل ډېر کېږي کتابونه ډېر چاپ کېږي ډېر خلک به خفه کېږي ډېر خلک به په خفه عمومي رایه دي عمومي رایه دا ده چې تا ته ښه پته ده ته د هغې دور یو پیداوار یې او یو زه مونږ د مثال په طور تا پیش کولی شو او دغه شباب او نور چې تاسو ته معلومه ده چې په کوم حال کې دا شی روان دی کند به بل پیدا شي نه پیدا شي د مردان نور خو پرته د مردان د مردان هغه مجلسونه او غزلې او هغه جرت به پیدا شي لالا سرور به بل پیدا شي نو زه کم از کم که څوک خوشحالي خفه کېږي زه وایم چې هغه کوم عروج او کوم رفتار و د هغې رفتار مطابق مخکې تګ په فن کې هم نه ده شوی په مقصد کې هم نه ده شوی په هدف کې هم نه ده شوی په معنا کې هم نه ده شوی او په الفاظو کې هم زه وایم چې که څوک شوی بي زه نه غزلې رښتیا شوی نو ډېر خوند را کوي نوې غزلې ډېره ښې خلک لیکي د هغې که ما سره وخت وی نه چې ما درته خیلی وی چې هغې خفه نه شي چې څوک ښه غزل لیکي داسې نښه شته چې مخکې شوي هم پکې زنه ډېر زیات دي هغې ته زه داد ورکوم خو که یو یادوم بل به دغه کېږي خټک صاحب تاسو ډېره ډېره مننه چې تاسو د خپل مصروف ژوند نه مونږ دپاره دا یو څو لمحې راکړې دا زمونږ دپاره ډېره د درناوي خبره ده چې تاسو د خپل شخصیت په حواله باندې د پښتو ادب او د پښتو د نثري سفر په مختلفو اړخونو باندې مونږ سره خبرې وکړي تاسو ډېره ډېره مننه هما صاحب تا به حیثیت یو دانشور یو ادیب یو نقاد یو شاعر یو لیکوال خپله خبرې خو د زمانه وویستې خو زما په زړه کې سیاست بس نه کوم هغه زما ژوند دی هغه زه کوم به زما په ذهن چې کوم ما په زړه کې چې کومې خبرې وي چې داسې مجلس کې دې خلکو ته ورسوم هغه ټولې مې ونه کړي نو تا نه ذاتي طور سره خواست کوم او د دې ریډیو د زموارونه هم خواست کوم که داسې موقع پیدا کېږي نو زه پرې خوشحالېږم ما تره وخت نه کېږي ما به لیکلي وي ډېرې ښې رسالې دي خدای د ټولې ښې لري زما مضمونونه به چاپ کړي وو شایع کړي دي او که یو اجازه ته راکړي چې آخري غزل مې چې کومه لیکلي ده چا درته واورم چې بیا دا وشي چې کوم ځای ته خبره شي خدای دې وکړي چې ما سره وي نو هما صاحب تاسو سره مې وعده کړې وه چې آخري غزل چې ما لیکلې وي یا درته واورم چې تاسو ته معلومه چې خو هغه مې کوشش وکړو ستاسو مخکې پیدا مې نه کړه خو د نوي غزل کوم ما ته دغسې غزل سر اول نه راځي یو شعر راشي نو بیا مطلع او مکتا زه داسې لیکم دا دی دا د ګل مینه لیونۍ ده که دا زه لیونۍ دا د ګل مینه لیونۍ ده
کدا زلی ونی چې تس په بوې ان تر سکو دا زغولارم دیخ ته پوښی دیخ دا د ګل مینا لی ونی د کدا زلی ونی سوچو کا چې تس په بوې ان تر سکو دا زغولارم دا بغدل کی مهرباني دا څه ډیر ډیر منه دا زماده دې دوه ځخره نه منه دا مهرباني دی مکتم یعنی دا دیکلی دا دا احساس سوری سوری تار تار لمنا زما دا دا احساس سوری سوری تار تار لمنا زما یو رز با اوائی دا جون کسا دا زمنا زما یاران ریبار رکیب او غل واړه مې وزمایل یاران ریبار رکیب او غل واړه مې وزمایل هیڅ پاتې نه شو هیڅ پاتې نه شو لګیلا اوس د دښمنه زما دا بیا به موږ بیا نه غلط شوی دی هیڅ پا یاران ریبار رکیب او غل واړه مې وزمایل نو هیڅ پاتې نه شو لګیلا د بل دښمنه زما د ما تندي په ځای مې ژوبل زړه ډېر وګوره د ما تندي په ځای مې ژوبل زړه ډېر وګوره هله به پوه شي د وفا په راز خوږمنه زما هله به پوه شي د وفا په راز خوږمنه زما پرون امید اوس ګوره تا به شاعری څنګه شوه پرون امید نن زړه او دن او سبا معلومه نه ده پرون امید دا څه مچ لیکل څه وویل پرون امید نن زړه او دن او سبا معلومه نه ده نو یاران په کومه پیمانه کوي پوښتنه زما های د خوند مرګري د خوند مرګري او لیونی د خوند مرګري ګیلمن د خوند مرګري ګیلمن او د ژوند دانه وانه شول د خوند مرګري ګیلمن او د ژوند دانه وانه شول نو په دې اوږده مزل به څوک شي ډاډګیره نه کړم مطلب بیا ولیکم.